بسم الله الرحمن الرحيم. یو حدیث دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ تا سو نصائح فرمائے لی عجیب نصائح نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک طول ارشادات اغا عجیب او غریب دی او باغی کی دیر لوی حکمت وی او داوم دا چی دیر مختصر وی دیر مختصر یو سو نصائح وردویلی نانس سے باغا پخبل باندے بیان کری دی بیا چی نبی علیہ السلام ما تا دا قسم نصائح بیان کرو چی انس دا بکے طالب پا دی کہ اللہ رب العزت برکت در کئی عمر کی بدر اللہ برکت در کئی پکور کی بدر اللہ برکت در کئی نیکای بدی سیوا کی گی ولی اللہ بدر نجوڑی گی پا دی سر بدر نجوڑی گی نبی علیہ السلام انس سیبتا ہے اسو نصائح کری دی یوی ورطوی انسا وی اودس پورا و کامل کوا کامل اودس کوا چی اللہ رب العزت درتا دا کمال عضو پا برکت باندی پا عمر کے برکت در کی سوک چی اودس پورا کئی اللہ بورتا پا عمر کے برکت ور کی وی آنسا اودس پورا کوا کامل اودس کوا دیتا زمانگا کتابونو کے حدیثو کے اسباع الوضو وی ہر یو اندام تا اوبر اصول چی کم اندامونو تا اوبر اصول پکار دی آگی تا اوبر اصول نوی آنسا چی او دس پورا کے نو عمر کے بدی برکت شی عمر بدی سیوا شی سا مطلب عمر بدی سارد صحت نا سیوا شی برکت بدر اللہ در کی عزت بدر اللہ پا عمر کے در کی اوانس سے پدی ماندی عمل کرو سورت نبی علیہ السلام دعا کرے واسی دا خبری پدی باندی عمل کرو من خواورونو بس بیا پا خبر پشاو گردو وغو مبارک با امغ عمل کرے دے او امی دعا غستے رہا نو عمر کے اللہ سمر برکت تو چولو سر پاس شپک شلی کالا سر پاس 120 سال عمریو اولاد کے اللہ برکت تو چولو پا مال کے اللہ برکت تو چولو اولاد وی دا اغا مخامخ اولاد چی اغا کم لیدل دا اولاد نوسی کڑوسی دا اغوی نوسی کڑوسی دا سلو ترسیدلو چی اغا لیدل دا اغا خپل بچیو دا اغو بچیو سل اولاد مال کے والا اللہ دمرا برکت چولو چی کجورو بے پکال کے دوزلا میوہ کولا نبی علیہ السلام ورطا دعا کرو او پا ہر یو سیس کی ورطا اللہ برکت چولے پا عمر کی برکت ہو پا مال کی برکت ہو اولاد کی برکت ہو نوی کامل او دس کوانو اللہ با دی عمر کی برکت کی دویم نمبر وی زما پا امتی باندے سلام کوا نو اللہ با در اللہ پا عمالو کی نیکای سیوا کئی زما پا امتی سلام کوا کپی جنی او کنا بالحدیث کی راضی کپی جنی او کنا سلام پہ کوا دا امتی نا مراد چی دنو امت اجابت دے چی مومن امتی وی یعنی مومنان مسلمانان نو اللہ با دی نیکای سیوا کئی او کورتا چی دنو سلام کوا کورتا چی دنو سلام کوا اللہ با دی پکور کی خیریت سیوا کئی او خیریت با دی بڑاوئی او آنسا دا ساخ دا منس کوا دا ساخ دا منس دا ساخ منس دا دی اشراک نرستو دا منس چیوی تقریباً 8:30 بجے 9 بجے 8 بجے دا وقتونو کیوی دا 2 بجو نواخلی تقریباً تر 10 بجو پوری بیا بل دحا شروع کی گیا اغا بیا تر یو لسنیمو پوری چلا وقت کراہیت نی راغلی تراغی وقت پوری دو دحا دی یو لوی دحا دی یو وڑو کے یو اول دحا دی یو اخر دحا دی ساخ ورطا منگو دا اختر موس کے کم وقت کی گی تقریباً
یعنی چې د اشراق وخت تیر شي هغې پسې ښه وخت تیر شي انور ښه بالکل نیزوار شي نو دغه وخت ته د ساخ مونځ وایي دا ډېر مبارک وخت دی انسه د ساخ دا مونځ کوه او وجه څه ده مخکیني امتونو خلکو چې د ولایت اعلی مقام موندلی هغوی د دې ساخ په مونځ باندې موندلی هغوی چې الله رب العزت اولیاء الله جوړ کړي دي هغوی د ساخ مونځ به کولو نو تم د ساخ مونځ کو نو تم هم د الله ولی او دوست خاص شي او بلې ورته ووایي انسه وی په ماشومانو باندې شفقت کوه او رحم کوه او د مشرانو عزت کوه او ادب کوه نو په قیامت کې به ما سره په ماشومانو شفقت کوه او د بوډاګانو او د مشرانو عزت کوه نو په قیامت کې به ما سره نبی علیه السلام فرمایل دا څو شو پنځه شو پنځه نصایح نبی علیه السلام حضرت انس صاحب ته کړي